په اسرایلو د ایران بریدونه او په اړه تازه او وروستي معلومات. سلام ستړی مشای پام وکړئ د ایران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. ایران تېره شپه شنبه د ورۍ 25مه پر اسرایلو د څه باندې 200 توغندیو او بې پایلوټه الوتکو په مرسته هوایي بریدونه کړي دي. له بریدونو وروسته د اسرایلو پوز ویاند ویلي چې ایران یې پر هیواد کروز او پلاستیک توغندیو په مرسته بریدونه کړي چې لسګونه توغندي او بې پایلوټه الوتکې د اسرایلو دننه او له پولو بهره له منځه وړل شوي دي. د دغو بریدونو وروسته د ایران بهرنیو چارو وزارت ویلي چې دا مشروع حق و او د دغو ځوابي بریدونو سره یې د خپل هیواد له ملي ګټو او ځمکنۍ بشپړتیا دفاع کړې ده. د دغه وزارت لخوا په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې ایران یو ځل بیا ټینګار کوي چې د ملګرو ملتونو منشور او نړیوالو حقونو اصولو او موخو ته ژمن دی، خو ټینګار کوي چې د خپل ځمکنۍ بشپړتیا او حاکمیت او ملي ګټو څخه به هر ډول غیر قانوني یرغل پر وړاندې دفاع کوي. بلخوا سپینې ماڼۍ د ولسمشر جو بایډن له قبله دغه بریدونه غندلي او ویلي دي چې دا اسرایلو له مشرانو سره به په اړیکه کې پاتې شي. په خبر پاڼه کې د جو بایډن له قبله لیکل شوي چې پر اسرایل د ایران بریدونو وروسته ایران ته د ګډ ډیپلوماتیک ځواب ویلو په موخه نن یک شنبه د ورځې 26مه د جی 7 هیوادونو له مشرانو سره ناسته کوم. د نوموړې په وینا چې په سیمه کې د امریکا پر پوځیانو او تاسیساتو تر اوسه بریدونه نه دي شوي، خو موږ وضعیت له نږدې څارو تر څو د امریکایي وګړو ژوند خوندي کړو. جو بایدن له بریدونو وروسته په سپینه ماڼۍ کې د خپل هیواد د ملي امنیت شورا ناسته رابللې او یو ځل بیا یې د اسرایلو پر ملاتړ ټینګار کړی دی. سی این این خبری شبکې د ځینو امریکایي سرچینو له قوله ویلي چې امریکا به د ایران پر وړاندې بریدونو کې برخه بنخلي. ریټرز خبری آژانس د چین پوځ اعلامیه له قوله کاږلي چې بیجینګ پر اسرایل د ایران بریدونو وروسته منځني ختیځ کې د کړکېچ ډېرېدو ته اندېښمن دی. په اعلامیه کې راغلی دی چې چین پر دواړو لوریو غږ کوي چې آرام پاتې شي او دا کړکېچ د زیاتېدو مخه ونیسي. چین له نړیوالې ټولنې او بنوپوزه هیوادونو غواړي چې سیمه د سولې او ثبات د ټینګښت په موخه رغنده رول ولوبوي. دا د تر څنګ جرمني او فرانسې هم پر اسرایلو د ایران بریدونه غندلی دي. د ملګرو ملتونو سرمنشي بیا د بریدونو د غندلو تر څنګ ویلي چې د سیمې په کچه د کړکېچ راولړېدو خاطر موجود دی. ایران دغه بریدونه د اسرایلو هغه برید په ځواب کې کړي چې د سوریه پلازمینه مشک کې د ایران سفارت پر کنسلۍ برخې برید کړی و. دغه برید چې د ورۍ په 14مه شوی و په ترڅ کې د ایران دوه قمندانانو تر څنګ اووه کسان وژلي وو.